د 146 نمبر آیت څخه دوه مواقعه شروع سوله د جهاد باره کې چې بني اسرائیل کله په دین باندې روان وو، په دین کلک وو او په تورات عمل کوي، نو دوی عزتمن وو او غالب او امن و امان باندې وو. کله چې په دوی کې سرکشي راغله نو الله پاک پر دوی باندې ظالم باچا جالوت مقرر کړي. جالوت دوی د خپل وطن څخه واخیستل او ویې وژل او د خپل وطن یې وشړل. نو بیا دوی وروسته د خپل پیغمبر څخه چې حضرت شموئیل علیه السلام و، د هغه څخه غوښتنه وکړله چې ته موږ ته یو مشر مقرر کړه چې د هغه مشر په قیادت کې موږ جهاد وکړو، د دې دپاره چې بیرته موږ هغه وطن خپل ونیسو او هغه کافران پسې واخلو. نو دوی دلته یو دا فساد وکړي. دوی دا وویل، حضرت شموئیل علیه السلام ورته وویل چې تاسې د ځان سره فکر وکړئ، داسې نه وي چې جهاد در باندې فرض شي بیا به جهاد نه کوئ. نو دوی ورته وویل چې موږ به جهاد ولې نه کوو؟ یو خو به د الله د طرفه حکم وي او بل دا وجم ده عقلا هم ضروري دی زموږ دپاره جهاد کول، ځکه زموږ د وطن څخه موږ ایستل سوي یو او د خپلو اولادو څخه ایستل سوي یو. خو لیکن کله چې هغه جهاد ورباندې فرض سو نو بیا دوی نافرماني وکړله. په دې وخت کې چې د جهاد د مشر د ټاکلو غوښتنه یې کوله، په دې وخت کې حضرت شموئیل علیه السلام د الله پاک د طرفه دا خبر ورکړي چې ستاسې مشر به طالوت وي. نو دلته بیا دوی خپل خباثت ښکاره کوي. طالوت داسې سړی و، په بني اسرائیلو کې دوه نسبه و. یو نسب د یهودا نسب و، د یهودا نسب دا د باچهي نسب و، او بل نسب د لاوي نسب و چې هغه هم د یعقوب علیه السلام په اولاد کې و. د لاوي نسب کې پیغمبري وه. طالوت علیه السلام په دې دواړو نسبو کې نه و. نو د پیغمبر خو ورته ویل چې الله پاک دا مقرر کړی دی. نو دوی دلته بیا خپل عقل چلوي چې دا څنګه پیغمبر کېدلی شي؟ نه په هغه لوړ نسب کې دی، نه په نسب کې د پیغمبرۍ دی، نه په د باچهي په نسب کې دی. او بل دا چې مال هم نه لري، یعنی مطلب دوی مشري د نسب د وجې بلله او د مال د وجې یې بلله. نو حضرت شموئیل علیه السلام ورته وفرمیل چې په حضرت طالوت کې د باچهي اصل صفات موجود دی، ځکه اصل صفت د باچهي او د مشرۍ دا نه دی چې مال لري یا نسب غټ نسب وي. اصل د باچهي سبب علم دی چې هغه کې دیني علم او سیاسي علم دواړه داخل دي. حضرت طالوت دا دواړه علمونه لري، دیني هم او سیاسي هم، د جنگ په ترتیب هم پوهېږي او د جسامت هم لري. جسم کې دا دی چې مطلب یو داسې جسم وي چې خلک یې وویني او په هغو باندې روب راځي او د ده د شکل د وجې په زړه کې د خلکو محبت راځي. او یا د جسامت ته دا مراد دی چې دی غیرت لري، شجاعت لري. نو دا دواړه صفته په حضرت طالوت کې موجود دي. نو تاسې ولې د ده باچهي نه منئ؟ اخر خو دوی ومنل، خو بیا ورته وویل چې د دې سره سره وحي د الله د بیا هم سم نه مني. وایي موږ ته یوه بله نښاني هم راښکاره کړه چې موږ پوه سو چې دا رښتیا د الله پاک د طرفه زموږ لپاره امیر مقرر شوی دی. حضرت شموئیل علیه السلام ورته وفرمیل چې نښاني یې دا ده چې تاسو ته به یو صندوق راسي چې په هغه کې سکینه او ارام دی، او د موسی علیه السلام او د حضرت هارون علیه السلام تبرکات د هغو پاته سوي شیان به پکښې پراته وي. نو دا بله نښاني ورته وویله. دا صندوق په بني اسرائیلو کې و. بني اسرائیلو به کله چې د چا سره جنګ کوئ نو دا صندوق به یې ووړئ، هلته به یو طرف ته کښېښوئ په هغه علاقه کې. نو د دې صندوق د برکته به الله پاک هغه فتح او کامیابي ورکړله. جالوت چې پر دوی مسلط سو نو هغه خبر و په دې صندوق باندې. نو دا صندوق یې ځینې ووړئ. صندوق یې چې ځینې واخیستی، خو چې په کوم ځای کې به یې کښېښوئ هلته به اوبه راغله، مرضونه به شروع سول. اخر جالوت په دا وخت کې مجبوره سو په دوو غویانو یې وتړئ او غویان یې وشړل چې کومې خواته ولاړئ. نو یو روایت دا دی چې دا غویان رالل د حضرت طالوت و کور ته. بل روایت چې هغه راجح دی، عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما وایي چې دا صندوق ملایکو راخیستی و، خلکو ورته کتله، د لوړه طرفه را روان و او راغی د طالوت کور ته.
دا نشانه چې دوی ولیدله د یهودو، نو بیا د حضرت طالوت مشري ومنله. وقال لهم نبیهم ان آیت ملکه، وویل دوی ته پیغمبر د دی چې شمایل علیه السلام و، ان آیت ملکه، یقینا نشانه د بادشاهي د دې طالوت ان دا ده یأتیکم چې رابسي تاسو ته التابوت صندوق فی په دې صندوق کې به سکینة آرام وي من ربکم د طرفه څخه د رب ستاسې، د زړه آرام په دې صندوق کې پروت دی. په دې کې تفسیر ابو سعود لیکلی دی، اصل نوم ارشاد العقل السلیم الى مزایا الکتاب الکریم. دا علامه ابو سعود حنفي عالم دی، ډېر ښه تفسیر دی. هغه دلته لیکلی دی چې د سکینې څه مراد تورات دی. د تورات اصلي نسخه دا په دې صندوق کې پرته وه. نو د الله په کتاب کې دا تاثیر چې د انسان په زړه کې اطمینان او آرام راځي، نو په دې صندوق کې دا تورات موجود و. یا سکینه دا تفسیر هم شته چې هسې په دې صندوق کې دا تاثیر پروت و چې د دوی په زړه کې به آرام او اطمینان راتلی. من ربکم د طرفه څخه د رب ستاسې، وبقیة او پاته سوي شیان دي مما ترکه د هغه شیانو څخه چې پرېښي وو آل موسی کورنۍ د موسی علیه السلام، و آل هارون او کورنۍ د هارون علیه السلام، تحمله راخیستی به وي دې صندوق لره الملائکتو ملایکو به راخیستی او تاسې به ووینئ چې د ده کور ته راسي. وبقیة مما ترک آل موسی، په دې کې مفسرینو فرمایلی دي چې د موسی علیه السلام لکړه په دې کې وه او د هارون د موسی علیهم السلام د دواړو نور شیان وه، لنګوټې وې او نور آثار د دوی په دې صندوق کې پراته وه. تحمله راخیستی به وي دې شیانو لره. دغه صندوق بیا د سلیمان علیه السلام تر وخته پورې موجود و. دا په تاریخ سره ثابته ده. خو اوس هم یهود بیا وروسته معلومات یقیني نشته چې دا صندوق څه سو، خو اوس هم یهودیان اسرائیلیان دا دعوه لري چې دا صندوق اوس هم سته په اسرائیل کې چې د فلسطین یوه حصه ده. په فلسطین کې سته هغه فلسطین چې یهودو لاندې کړی دی، هلته هیکل سلیماني دی. هیکل سلیماني کې اوس هم دغه صندوق موجود دی او پروت دی. ان فی ذلک، یقینا په دغه راتګ کې د صندوق لآیة لکم خامخا نشاني ده ستاسې دپاره، ان کنتم مؤمنین که چیرې یاست تاسې مؤمنان. د دې آیت مبارک څخه یوه دا مسله معلومه شوله چې د صحیح امیر د مقررېدلو د وجې برکات راځي په ملک کې او په وطن کې. دلته صحیح امیر چې مقرر سو، نو دا یو غټ برکت راغی چې هغه دوی د لاسه وتلی صندوق په هغو کې سکینه او آرام و، دا هم بیرته ورته راغلی. نو د صحیح امیر د مقررېدلو ګټه دا چې برکات راځي په وطن کې. فلما فصل طالوت بالجنود، دوی طالوت علیه السلام اوس ومنئ چې صحیح دی، دی د مشر دی. خو چې ویې منئ روان سول د دې وطنه څخه تلل د جهاد طرف ته، نو په لاره کې یو واله راله. په دې وخت کې طالوت علیه السلام دلته هغه پیغمبر هم ورسره دی، د جهاد امیر طالوت دی خو پیغمبر هم ورسره دی. نو طالوت ورته وویل چې الله پاک پر تاسې امتحان کوي، هغه دا چې پر دغه واله باندې امتحان دی چې د دې څه به اوبه نه څښئ. یو دومره اجازه شته چې یوه لپه اوبه وڅښئ، تر دې به زیات نه څښئ. که چا زیاتې وڅښلې هغه زما سره ملګری نه دی، هغه به زما سره نشي تللی. او که چا یوه لپه وڅښلې یا ویې نه څښلې هغه زما ملګری دی. نو په دې وخت کې د الله پاک کارونه و، دوی تږي هم وه او موسم هم د ګرمۍ و، او دلته یې دا امتحان هم ورباندې وکړي. نو په دې کې یو څه کسان پاته سول، نور اکثرو خلکو دا اوبه وڅښلې. چې اوبه یې وڅښلې نو وروسته په دوی کې سستیا ښکاره سوله. فلما فصله، کله چې جلاوالی وکړي یعنې ووتی طالوت علیه السلام بالجنود سره د لښکرو، قال وویل طالوت ان الله، یقینا الله چې دی مبتلیکم امتحان کوونکی دی پر تاسې باندې بنهر په یوه ولې سره. دا نهر یردون یوه واله وه چې 200 متره پورې یا 200 میله پورې 200 متره پورې تقریبا دومره اوږده واله وه. نو دا واله راله یردون، نهر یردون، اردون نه یردون. فمن شربه، چا چې څښل وکړل منه د دې ولې څخه، فلیس مني، نو نه دی زما د ډلې څخه. ومن لم یطعمه، چا چې ونه څکلې دا اوبه،
فانه مني یقینا دی زما د ډلې څخه دی الا من اغترف مګر هغه څوک چې ډکه یې کړله غرفة یوه لفه بیدي په خپل لاس سره دې ته اجازه شته خو ډېرې به نه څښئ فشربو نو دوی وڅښل منه د دې ولې څخه الا قلیلا مګر لږ کسان و منهم د دوی څخه چې هغو اوبه ونه څښلې دا لږ کسان حدیث د بخاري کې راغلی دی چې عددهم بعدد اصحاب البدر د دوی حساب د بدر د صحابو په اندازه و 313 کسان و نور وڅښلې او دوی ونه څښلې فلما جاوزه نو په دې آیت مبارک کې یوه مسله دا معلومیږي چې څوک چې امیر ته دا مناسبه ده چې باید په خپلو ملګرو امتحان وکړي چې ورته معلومه شي هغه خلک چې هغه کلک هغه ځان ته معلوم کړي او کوم چې مخلص نه وي چې هغه هم ورته معلوم کړي ځکه که دا ګډ وډ ولاړ شي هلته بیا تاوان ځینې پیښېږي الا قلیلا منهم فلما جاوزه کله چې تیر سو تر دې ولې هو دی والذین آمنوا معه او هغه کسان چې ایمان یې راوړی د ده سره دا بعضې وایي چې تر دا ولې بس صرف هغه 313 تیر سول بعضې وایي چې یا تیر سوي ټوله د راجح دا دوم قول دی تیر سول ټوله خو وروسته چې د جالوت لښکر یې ولیدی نو دا یوې ډلې سستي ښکاره کړله فلما جاوزه کله چې تیر سو تر دې ولې هو دا طالوت والذین آمنوا معه هغه کسان چې ایمان یې راوړی و د ده سره قالو دوی ویل هغه اوبه یې څښلی وې لا طاقت لنا طاقت نسته زموږ دپاره الیوم نن ورځ بجالوته په جالوت سره و جنود یې په لښکرو سره د جالوت لښکر تر 100,000 پورې و او دوی کم وه نو دوی بس په دې وخت کې خپله بېغیرتي ځینې ښکاره شوله دا خلک چې دا اوبه یې څښلی وې دغو ویل چې موږ جنګ نسو سره کولی د دې څه دا فایده معلومیږي چې حرام شی چې د سړي نس ته ولوېدی نو هغه بیا جهاد نشي کولی او که وکړي نو خو جهاد به په صحیح طریقه ونه کړي اول خو یې نشي کولی چې حرام مال د چا نس ته ولوېدی او که وکړي نو بیا په صحیح طریقه جهاد نه وي چې په صحیح طریقه نسو نو خو جهاد یې بېرته داسې سو لکه نه وي چې فلما جاوزه قالوا لا تقتلنا اليوم نسته طاقت موږ لره نن ورځ بجالوته په جالوت سره و جنودي په لښکرو سره د ده په زړو کې یې بیره ننوتله نو اوس هغه ایمان والا چې 313 وه هغو ویل چې بس موږ تیار یو ډېر واره داسې سوي چې کوچنکه ډله یې پر غټه ډله باندې غالبه سي قال الذین ویل کسانو یظنون چې دوی ګمان کوي یظنون دلته ظن امام قرطبي رحمه الله علامه الوسی رحمه الله او نور مفسرین هم لیکلی دي چې ظن کله کله په معنا سره د یقین راځي په دې ځای کې هم په معنا سره د یقین دی یظنون چې دوی یقین کوي انهم چې یقینا دوی ملاق الله ملاقات کوونکي دي د الله سره په الله یې عقیده وه نو هغو ویل کم من فئة ډېر ځله من فئة قلیله لږه ډله غلبت غالبه سوې ده فئة کثیره پر ډېرې ډلې باذن الله په حکم سره د الله یعنی ډېروالي ته اعتبار نشته بلکې د الله چې وغواړي نو لږ ډله هم غالبه کېږي والله مع الصابرین الله پاک دی ملګری سره د صبرناکو خلکو یعنی په جهاد کې صبر ضروري دی ډېروالي ته اعتبار نشته نو تر دې ځای خو تېر شول هغه کوم کسانو چې دا اوبه څښلې وې او ورته ارامې وې نو هغه پاته شول دا 313 کسان تېر شول ورلل د جالوت دا خوا لښکر یې چې ولیدی نو په دې وخت کې ایمان والا و چې د هغو کیسه ولیدله نو دوی دعاګانې شروع کړې چې یا الله پر موږ باندې صبر راتوی که او د دې دښمن په مقابل کې زموږ قدمونه کلک که دا دعاګانې وکړې وروسته چې کله جنګ شروع سو نو په جنګ کې بعضې مفسرینو لیکلی دي چې په دې دا خو معلومه خبره ده په دې لښکر کې داود علیه السلام هم و نو بعضو مفسرینو دلته لیکلی دي چې داود علیه السلام په لاره تلی درو ډبرو آواز ورباندې وکړي چې داوده موږ در سره واخله موږ به په کار درسو نو داود علیه السلام هغه ډبرې راواخیستلې په خپله کڅوړه کې واچولې د غشو په کڅوړه کې هلته چې جالوت راښکاره سو جالوت یو غټ سړی و او طاقتمن سړی و دی خپله تر لښکر مخته راغی و یوازې زه ستاسې د مقابلې دپاره تیار یم څوک راځي ماته مخکې طریقه دا وه د تورو په جنګ کې اول وار به یو دوه داسې کسان سره هیله کول تر هغو وروسته بیا عمومي جنګ شروع کېدی نو جالوت ته په دې وخت کې داود علیه السلام
د بدن هم کوچنی و او هم کشر، نو هغه ورته ویل چې زه مقابلې ته وروځم. اخر چې دی مقابلې ته ورویستی، جالوت بغره اغوستې وه، صرف د سترګو په مابینځ کې یو څه ځای معلومېدی. داود علیه السلام د دې ډبرې واری ورباندې وکړي او دا جالوت یې مړ کړي، په هغه ځای مردار شو. چې جالوت مردار شو، بس په لښکر کې بیره خپره شوله، وبېرېدل شوله او لښکر وتښتېدی او هغه علاقې مسلمانانو ځینې فتح کړلې. نو دا واقعه ده. ولما برزو، کله چې دوی ښکاره شول دا مؤمنان لجالوت او جالوت ته د فار د مقابلې د جالوت و جنودې و لښکر ته د جالوت، قالو دوی ویل ربنا یا زموږ ربه افرغ علینا راتوی که پر موږ باندې صبرا صبر، صبر وایي کلکوالي ته، موږ ته صبر راکه، وثبت اقدامنا او کلک که زموږ قدمونه د دشمن په مقابل کې، وانصرنا کومک وکړه زموږ علی القوم الکافرین پر هغه قوم چې هغه کافران دي، د کافرانو په خلاف زموږ سره کومک وکړه. د دې آیت مبارک څه دا مسله معلومیږي چې مجاهدین باید د جهاد په وخت کې خصوصا د الله څخه دعاګانې وغواړي. په دې وخت کې شیطان سړی غافله کوي، کوشش د شیطان خدای چې د قیمتي وخت د سړي د هغه شور باندې تېر کړي، خو لیکن دلته د جهاد په وخت کې د دعاګانو ډېر ضرورت هم شته او په دې وخت کې دعاګانې قبلیږي هم. او بل دا چې په انسان کې عاجزي راځي، کله چې په انسان کې عاجزي راله او غرور نه و پکښې په ځان باندې اعتماد نه و، نو په دغه وخت کې د الله نصرت راځي. فهزموهم، نو شکست ورکوي دوی لره د جالوت او لښکرو ته باذن الله، په حکم سره د الله په مدد سره شکست ورکوي. وقتل داود جالوت، مخکې موږ ویل په مخکینۍ واقعه کې مقصد دا و چې الم تر الی الذین خرجوا من دیارهم وهم الوف، چې جهاد به د مرګ د بیرې د وجې نه پرېږدي. دا واقعه چې ذکر کړله په دې کې خو ډېرې مسلې معلومې شولې او مقصودي یوه مسله پکښې دا ده چې جهاد به تاسې د کموالي د وجې نه پرېږدئ. دا به نه وایاست چې زموږ فوج چې کله دومره سوله که د کافرانو بیا به جنګ کوو، په طاقت کې برابر سولو بیا به جنګ کوو، یا چې کم یې او سلا او شیم اگر که کمزوري خو بیا به هم سړی جهاد نه پرېږدي. فهزموهم باذن الله وقتل داود، ووژئ داود علیه السلام جالوت لره مړ کړي. داود دا مشهوره پیغمبر و، واتاه الله، ورکړي الله پاک د داود علیه السلام لره الملک بادشاهي والحکمت او پوهه د دین. دلته د حکمت څخه مراد نبوت او پیغمبري ده، الله پاک پیغمبري ورکړي. مخکې تر داود علیه السلام مخکې بیان کړل چې دوه نسبونه وو، یو نسب د نبوت و او بل نسب د بادشاهي و. د داود علیه السلام د پیغمبري سره یو ځای دواړه شان سره جمع شول، پیغمبري او بادشاهي دا دواړه سره جمع شول او وروسته به دا حکومت او سیاست هم پیغمبرانو کوي. امام بخاري رحمه الله حدیث نقل کړی دی، کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، بني اسرائیل چې و د دوی سیاست او حکومت د دوی انبیا او پیغمبرانو کوي. کلما هلک نبی خلف و آخر، کله به چې یو نبی وفات سو بل نبی به د هغه پر ځای راغلی. خو وانه لا نبی بعدي وسیکون خلفاء، وایي تر ما وروسته پیغمبر نسته، نو دا سیاست او حکومت به زما وروسته زما نایبان کوي چې هغه علما دي. یعنې اصل حکومت او سیاست باید د علماو کې په اسلام کې اصلي خبره دا ده، د هغو پیغمبرانو کوي. زموږ تر پیغمبر وروسته بل نبی نسته، نو باید اصل سیاست او حکومت علماو کې. وقتل داود جالوت واتاه الله الملک، ورکړه الله پاک ده ته بادشاهي والحکمت او پیغمبري، وعلمه او ورویښوی د داود علیه السلام لره مما یشاء د هغه شیانو څخه چې خوښه وه د الله، داسې علمونه داسې کمال یې وروښوی چې د الله کومه خوښه وه. هغه د داود علیه السلام د سوال په ذریعه چې ده غوښتنه وکړه چې یا الله یو کسب را پیدا کړه چې زه هغه کاروبار هم کوم او خپل د ځان دپاره روزي ګټم چې د بیت المال روپۍ نه اخم. نو بیا الله پاک دا وروښوی او دا کمال یې ورکړي. اوسپنه د ده په لاس کې الله نرمه کړله او زغرې به یې جوړولې او نور د جنگ سامان به یې ځینې جوړوی. اوسپنه به داسې نرمه وه لکه لانده وړه، داسې به د ده په لاس کې نرمه وه، هر کوم یې چې تاوولی یې سوی. وعلمه مما یشاء، دا سورې سبا کې بیا تفصیل راځي چې هغه شان الله وروښول. ولولا دفع الله الناس، اوس په دې آیت مبارک کې الله پاک د جهاد مقصد بیانوي
چې د جهاد مقصد څه شی دی؟ هغه دا دی، یو مقصد دی چې د دنیا څخه فساد ختم شي. ولولا دفع الله، که چیرې نه دفع کولی الله پاک الناس خلکو لره بعضهم بعض د دوی لره ببعض په بعض سره، مفسدین یې په مصلحینو سره او مجاهدینو سره یې مفسدین نه دفع کولی، نو لفسدت الارض، خامخا به خرابه سوې وی مځکه، په مځکه کې به فساد شروع سوی وی. د جهاد په برکت الله پاک دغه فساد ختموي. ولکن الله، لیکن الله چې دی ذو فضل، خاوند د فضل و مهربانۍ دی، علی العالمین، پر ټولو مخلوقاتو باندې. چې جهاد یې فرض کړی دی دا د الله د طرفه یو فضل او مهرباني ده چې فساد د دې په ذریعه د مځکې څخه ختمیږي. اوس کافران جهاد ته فساد او دهشتګردي وایي او تروریستي ورته وایي، او خپل ظلم او خپل بربریت ته دهشتګردي نه وایي، حالانکې دوی چې کوم ظلم کړی دی او کوي په تاریخ کې نمونه نه لیدل کېږي. د امریکې په جاپان باندې ایټم استعمال کې بم اټم په یوه ورځ باندې 10 لکه جاپانیان مړه کړل. په هغو کې ښځې هم وې، کوچنیان هم پکښې وه، سپین هم پکښې وه. د جنګ والا څه محدود کسان وو چې هغه فوجان وو د هغه حکومت، لیکن دوی اټم ورباندې استعمال کې 10 لکه جاپانیان یې په یوه ورځ باندې مړه کړل. او تر اوسه پورې د جاپان خلک و چې پیدا کېږي، تر اوسه پورې کوچنیان چې پیدا شي اندامونه یې کم وي، تر اوسه پورې دغه اټم اثر شته. نو دا خپل دغه ظلم ته دی دهشتګردي نه وایي، دا ظلم نه بولي. او مجاهدین چې خپل حق غواړي او خپل اسلامي خاوره د کافرانو د ظلم څخه ازادول غواړي، دې ته دوی د دهشتګردۍ نوم ورکړی دی. او د امریکې اصل سیاست دا دی، په دې دوی علیحده مشورې وکړلې چې په څه طریقه موږ د مسلمانان د پرمختګ سره ګرځو، ځکه د مسلمان د دین موږ مقابله په دلایلو سره نشو کولی. که دا رقم دی رواني دین هم حق دی او نور پرمختګ هم وکړي، نو دا خطره شته چې دا زموږ ملکونه دې راڅخه قبضه کړي. نو بیا فیصله په دې وکړله چې د مسلمانانو ملکو کې به جنګونه شروع کوو. دوی مو چې په خپل مابینځ کې سره اخته کړل یا مو د همسایهګانو سره اخته کړل، نو بیا به دوی پرمختګ نشي کولی، خپل په کور کې او په خپل غم باندې اخته وي. دغه پالیسي یې وه. اوس دغه پالیسي امریکا عملي کوي په دنیا کې. ټوله دنیا کې مسلمانان سره اخته کړي، په سوریه کې دی، په عراق کې سني او شیعه اخته کوي، په مصر کې یې فوج د مسلمانانو سره اخته کوي، په افغانستان کې، پاکستان کې، په ټوله دنیا کې سره اخته کړل، په لیبیا کې. دا د دوی پالیسي ده. دا خپل ظلم ته دوی دهشتګردي نه وایي او دا جهاد ته دوی دهشتګردي وایي. تلک آیات الله، دغه د آیاتونه د الله پاک واقعه بیان کړله. نو اوس ته دې څه د نبي علیه السلام پیغمبري ثابتوي چې دا خو تا ته نه وه معلومه، ته ورسره هم نه وې، بیا دې چې واقعه بیان کړه، دا دلیل دی چې ته د الله پیغمبر یې. تلک آیات الله، دغه د آیاتونه د الله، نتلوها موږ بیانوو دغه آیاتونه علیکه پر تا باندې بالحق، په حق سره رښتیا دي ده. و انک، او یقینا ته چې یې لمن المرسلین، خامخا د پیغمبرانو څخه یې، د پیغمبرانو څخه یې، ځکه دې دا واقعه په حق سره بیان کړه. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض. د دې آیت مخکې سره ربط او مناسبت دا دی، مخکې بیان سول چې د جهاد په ذریعه فساد ختمیږي او دغه د جهاد مسلې دا پیغمبران بیانوي. نو مسله دا راوتله چې پیغمبران د فساد د ختمولو دپاره او د جهاد د کولو دپاره راغلي دي. نو اوس الله فرمایي چې دا پیغمبران ټول په درجه کې سره یو رقم هم نه دي، په دوی کې هم فرق شته. یعنی د مخکینۍ مسلې د وجې فرق پکښې راځي. چا جهاد ډېر کړی دی د هغو درجه لوړه ده، او چا چې کم کړی دی د هغو درجه په نسبت سره هغه نورو ښه ده. اوس الله دا بیانوي چې پیغمبرانو په درجو کې فرق شته. تلک رسولو، دغه دی پیغمبران، فضلنا بعضهم، بهتري ورکړې ده موږ بعضو د دوی ته، علی بعض، پر بعضو باندې، پر بعضو ته بهتري پر بعضو نوره ورکړې ده. دلته مفسرین فرمایي بعضهم څه مراد نبی علیه السلام دی چې پر ټولو پیغمبرانو الله پاک بهتري ورکړې ده. امام راضي رحمه الله تفسیر کبیر کې لیکلی دی اجمعت الامة على ان الانبیاء بعضهم افضل من بعض. وایي د ټول امت په دې اتفاق دی، اختلاف نشته
چې بعضې پیغمبران تر بعضو بهتر دي. وعلى ان محمدا صلی الله علیه وسلم افضل من الکل. د ټوله امت په دې اتفاق دی چې نبی علیه السلام تر ټولو پیغمبرانو بهتر دی. په بعضې روایتو کې چې دا راغلی دی چې نبی علیه السلام فرمایي لا تفضلوني علی موسی، ما ته پر موسی علیه السلام بهتري مه راکوئ او پر یونس ابن متی باندې پیغمبري مه راکوئ. لا اقول ان احدا افضل من یونس ابن متی. وایي زه دا نه وایم چې یو څوک تر یونس ابن متی بهتر سته. نو د دې آیت او د هغه حدیث تطبیق دا دی. دا یو مطلب یې دا دی چې د ځانه دا مه کوئ چې یو پیغمبر ته پر بل بهتري ورکوئ. د ځانه به په عقل سره به نه وایاست چې فلانی پیغمبر ته فلانی بهتر. بل تطبیق یې دا دی هغه حدیثونه د هغه وخت دي کله چې نبی علیه السلام ته دا نه وه معلومه سوې چې د نبی علیه السلام درجه تر نورو پیغمبرانو لوړه ده. بیا چې دا آیتونه نازل شول بیا ورته معلومه شوه. نو نبی علیه السلام خپله بیا فرمایلی دي انا سید ولد آدم ولا فخره. زه د آدم علیه السلام د اولاد سردار یم او زه په دې فخر نه کوم. فضلنا بعضهم بهتري ورکړې ده موږ بعضو د دوی ته علی بعض پر بعضو باندې. منهم بعضې دې پیغمبرانو من هغه څوک دی کلم الله چې خبرې کړي دي الله پاک د هغه سره، لکه آدم علیه السلام دی، موسی علیه السلام دی او خپله نبی علیه السلام هم دی چې الله د معراج په شپه خبرې ورسره وکړې. ورفع بعضهم او پورته کړي دي بعضو لره درجات درجې د بعضو یې پورته کړي دي. بعضهم څه مراد نبی علیه السلام دی چې پر نورو یې درجه لوړه ده. واتینا عیسی ابن مریم البینات او موږ ورکړي وو عیسی ته چې زوی د مریم و البینات ښکاره معجزې. وایدناه موږ قوي کړی وو ده لره بروح القدس په جبرائیل علیه السلام سره چې هغه به ورسره ګرځېدی او د یهودانو یې ساتئ. عیسی ابن مریم یې ځکه دلته ذکر کوي چې یهودو نه منئ او نصاراو هم افراد کوئ. هغه ویل چې دا اله دی، خدای دی، یا د الله زوی دی العیاذ بالله، یا د درو خدایانو د جملې څخه یو خدای دی. نو الله پاک فرمایل چې د مریم زوی دی او بل زموږ تایید ته یې ضرورت لرئ. جبرائیل سره مو د ده تقویه وکړه نو چې زموږ تایید ته ضرورت لرئ. معلومه سوه چې بنده و او دا معلومه سوه چې پیغمبر و. د یهودو خبره هم رد سوه. ولو شاء الله نو د پیغمبرانو مابینځ کې بهتروالی شته، خو لیکن دا بهتروالی دا د فساد او د جنگ سبب نه دی، بلکې د جنگ او د فساد سبب هغه دا دی چې اختلاف دی په عقیدو کې. په عقیدو کې اختلاف دا د اختلافاتو او د جنګو سبب دی. اوس الله دا بیانوي ولو شاء الله که چیرې خوښه وی د الله پاک مقتتل الذین جنگ به نه وی کړی کسانو من بعدهم چې وروسته تر دوی دی من بعد ما جاءتهم البینات وروسته تر دې چې راغلی دوی ته ښکاره معجزې نو وروسته کسانو به جنګ نه وی کړی که د الله خوښه وی. ولکن اختلفو لیکن دوی اختلاف وکړي. فمنهم بعضې د دوی څخه من هغه څوک دی امنه چې ایمان یې راوړی ومنهم بعضې د دوی من هغه څوک دی کفره چې کفر یې وکړي. د دې مقصد دا دی که د الله خوښه وی چې ټول کسان په مجبوره کې ایمان راوړلو ته نو مجبوره کړي به یې وی او ایمان به یې راوړی وی نو د دوی په مابینځ کې به جنګ نه وی راغلی. خو لیکن الله ته دغه ایمان چې په زوره په چا راوړي دا ایمان ورته معتبر نه دی، دوی ته اختیار ورکړي نو ځکه دوی اختلافات وکړه. ولکن اختلفو فمنهم من آمن و منهم من کفر. دوه واره د جنگ خبره بیان ته مقتتل الذین بیا ولو شاء الله مقتتلو که چیرې خوښه وی د الله نو مقتتلو دوی به جنگ نه وی کړی. ولکن الله یفعل ما یرید لیکن الله هغه څه کوي چې اراده یې لري. دوه واره چې بیان وکړي اول وار د هغه خلکو جنگ مراد دی څوک چې د پیغمبرانو زمانې ته نږدې وو او دوم ځای کې ولو شاء الله مقتتلو کې دغه خلکو جنگ مراد دی چې د پیغمبرانو د زمانې څخه لرې وو. ولکن الله لیکن الله پاک یفعل کوي ما یرید هغه کار چې اراده یې لري. هغه دا دی چې خلکو ته اختیار ورکړی دی چې څوک ایمان راوړي که نه راوړي. نو د دغه اختلاف چې په دوی کې راغلی ولکن اختلفو د دې په وجه په دوی کې جنګونه پیدا شي.